حرام منکر خو دال شته دال بخوری اما مو اسی اخرم بای خا راړم دل خا خا مامی می مانی رالل اوس پس کو تو روټی ټیم دے او دی بم روټی خورو مونږ خو دال لے منکر خو دال لے اوس پس کو حرام یو کار به وکړو چې میلمانه راشي که نه کینی نو زه به تاته ویم چې حرم ورشه هغه وخت یا کړایي چې مونږ تیار کړی دی که نه هغه د میلمانو له راړه نو بس چې ته لړه شي که نه نو لږ ساعت پس به یو لوبخې وغورځې نو زه به تاته ویم چې حرم څه چلو شو ته به وی چې مامو هغه غوښه رانه وغورځېده نو زه به ورته بیا ویم چې زه خیر دی داسې چلو کا هغه بریانی چې کومه ده که نه هغه راړه نو بس لږ ساعت پس به ته بل لوښې وغورځې نو زه به ویم چې حرم څه دې وکړل ته به وی چې مامو هغه بریانی مو غورځېده نو نو بس بیا به زه ویم چې یاره اوس خو څه کیدی نه شي داسې چلو کا هغه دال راړه صحیح ده ځه ورو بچو ورشه ورکو لاو کا نانه راشي شه بالا حرم داسې چلو کا میلمانه راغلي دي او ورشه هغه غوښې یا کړایي چې مونږ تیار کړی دی که نه هغه میلمانو له راړه شه بالا څنګه چللی نور خیر دی که نه حرم څه دې وغورځولو راجا مامو ته ټلیفون ملاکو اختر مبارکي ولا ورکو د حرام ټلیفون دی اورېږه چې څه وایي السلام علیکم مامو وعلیکم السلام وعلیکم السلام اختر دې مبارک شه حرام ستا دې مبارک شي یاره حرام ډیره زیاته رانه لرې که نه یقینو کا چې پوره 15000 اختر مې دله درکو اچھا مامو د شکارو کا کنه په بانک کې تر علیګه حرم تا ته خو پته ده چې نن بانکونه بند دي او نو ها مامو د شکارو کا کنه په ای ټی ایم اته سند کا حرم دا چل دی کنه چې ما ته د خپل د ای ټی ایم پاسورډ نه دی یاد او نو زه مامو دا خبره پریده ایزی پیسو یا تو کدا حرام زده دی ایزی پیسو پا کاتو بانی نپویگم کنه مامو آئی جل زمان رو راجی کنه نو تو والا داریک دستی ورکا صحیح ده او نو دا تو زر دی حرام تو ما تا 15000 یادی کروی سوری دارلنگ سوری دارلنگ وعلیکم السلام انکل تاسو کرا فش تا آو شتا دی را کرا چلی گی آو چلی گی کلیکن سے چتا اونا تختی بند کا A few moments later Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Angal tasu kara fish ta? او شتیرا کرا کنا چلیگی؟ او چلیگی کلیکن سے چتا اون تختی بن کا بن کا A few moments later Hello uncle, خبر اندر تکوم ویا, سوی تاسو کار فریج تے؟ نا نشتے فریج من کرا ما در تاوینا کلیکن سے فریج بیالا تختی Sorry darling, sorry darling.